یا رب دا هم دا شفاعت زما دا شفاعت لأهلو نکے چا دوی تا زما شفاعت ورسی. معلوم سشو دو خبری دی. ایوہ خود دا خبر شوا چا کفارو دا پارا مشرکینو دا پارا اس سفارش نشتا دا قرآن پر نصر ثابت تے کسوک معمولی ہم رد و بدل پکے کئی تردد پکے کئی شک پکے کئی دا مطلقاً کافر دے. ایوہ دویم خبر مسلمانو دا عقیدہ دے سلفن خلفن لقرآن و حدیث نا دا خبر ثابت دا چھے مسلمان یوزل کلمہ ویلوی او دے پا کلمہ مرشویوی دے سمر گناہگار ولنوی دا پارا دا نبی علیہ السلام سفارش شفاعت شدی او کنوی نو صحابہ کرام با نبی علیہ السلام تا دانوی چو قربان مونگ تا دعاو کا مونگ تا بخنا طلب کا صحابہ ہم پخبلا باندے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا دا شفاعت سوال کی چمونگ دے پارا شفاعت خو اس ایوہ بلا خبر دا نماز داشتا چیو سڑا ہے اوہی چا شفاعت دا نبی علیہ السلام شتا نغب زمونگ سفارش کئی کن تقیہ کوی بروسہ کوي نبی علیہ السلام پر شفاعت باندې او عمل نک دایوا قرآن و حدیث لدینا منع کړی دا دې سره سره یو سړی وایي چې نه نه سفارش نشتا عمل د لارې مل دی دا هم غلطه خبره ده. عمل به هم کوي او ورسره د نبی علیہ السلام د شفاعت د سفارش امید او تم به هم لري دا صحیح عقیده او د مسلمانو سلفن خلفن عقیده لکه حرب بن شریج حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوی امام محمد رحمت اللہ علیہ فاترہ وی دا ایران خلق چدی ایران او عراق خلق چدی اغا دا نبی علیہ السلام شفاعت خبر کوي نبی علیہ السلام شفاعت شتا کا نشتا دے سورتا فرمائی نبی علیہ السلام شفاعت شتا دے خطان عزت اپوس کو پا قرآن کے دے اللہ رب کریم رحمت چا مونگتا امید را کوي مونگتا دا ورز دا آخرت کم امید را کوي آکم آیت تے نو دورتوی لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا دا آیت اللہ فرمائی ما رحمت نا امید کے گئی مذبتا سو گناہونا ٹول ما وی دا بوی خوزمونگا اہل بیتو دا پا دی خبر باندے اتفاق تے چھ دے اللہ رحمت انسان تا امید او بروسہ ورکون کے چھ پا قرآن کے آیت تے اگر دا آیت تے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے محبوبہ دمرہ با درکما چھ تبا راضی ہو گرزے گی دمرہ با درکما چھ تبا راضی ہو گرزے گے نو حضور فرمائی پا ورز دا قیامت پا اللہ سے چھ دا خپل امتیان و سفارش کوما نو ما تبا رب فرمائی چھ ترازی شوے زبد اخپل امتیانو پا سفارش کولو باندے راضی کے گما حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرمائی حضور فرمائل حتی لا ارضا زبتر اغ وقت پورے راضی نشما وواحد امتی من اہل النار چھ زمان یو امتی پا اور کے پاتوی تر اغ وقت پورے بز راضی نشما سبحان یو امتی با ہم زب دوزخ کے پرینک دو دمر غٹ اللہ محبوب سفارش تو یو غٹ دروازہ مونگتا ودرا ولد خوچ دنیا کے دا